الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. دا الله پاک بے شمیر مخلوقات تھی او دا دے تمام مخلوق پا دے زلکی اللہ پاک محبت اچولی ری. ہر یوشی دا اللہ پاک ذکر کئی، دا اللہ حمد و ثناوی، دا اللہ پاک پاکی بیانی. من پہ پوئی گنا اور نور ہر شے دا اللہ پاکی بیانی. انسانانو لا اللہ پاک عقل و فکر ور کرے وے، لدے عقل و فکر پا وجبان لے پا دویزی موارے ہم رازی. دنیا کے چسمر انسانان دی دا پیدائش پا وقت کے دا ٹول مسلمانانی. ہر انسان چ پیدائش حدیث مبارک کے راغلی لدا پا فطرت اسلامی پیدا کی. کل مولود یولد علی فطرت الاسلام. فطرت اسلامی باندھ کے پیدائشی نہ داغے نہ پس چ دک خپل سوچ فکر را پیدائشی عقل فکر نہ بیا دے گیر چا پیرا ماحول تگوری. کہ ماحول د مسلمانان وی دے پک خود بخود مسلمان شی. زمان دا علاقہ ٹول دا مسلمانانو علاقہ را بچے دے کہ معشوم پوش نار چاہتے چھ گوری نو سوک منس کئی سوک تلاوت سوک نور ذکر فکر کئی دیوتا گوری دا شانتی دیم چلس دکی. دا ماحول دا وجنا دا انسانان سا مسلمانان پاتی شی او چھ کم دے کہ گند ماحولی نوال تا دیم گند شی. دا یہودیت پا ماحول کی با یہودی شی، دا نصرانیت پا ماحول کی با نصرانی شی، دا مجوسیت پا ماحول کی با مجوسی شی. کاری و مذہب والا دی دوی پا خپل خیال باندے دا اللہ سر محبت کی. اندو لگیا دا اغا پا خپل سوچ پکر باندے اغاوی دا اللہ رضا کوم. سکان پا خپل سوچ پکر لگیا دیوی من اللہ رضا کوم. عیسائیان یہودیان پا خپل سوچ بانے لگیاری چھے من اللہ رضا کو. ہر یو دا اللہ دا رضا کوشش کی. خود دا غی مذہبون والاونا لار خطا شوی دا محبت دا اللہ پا کشتا، خود دا محبت اغلار تی خطا شوی دا. خود دا صحیح محبت لار اللہ مسلمانانو تا خولی دا. نو مسلمانان چھ پا کما طریقہ اللہ رضا کی نو واقعی پا غی اللہ رضا کی. او اندو سکھ عیسائی یہودی مجوسی دے پا خپل طریقہ چھ اللہ رضا کی نو اللہ تے ناراض دے.
پختانه وی هندو ستړی خدای ناراض. هندوان ډیر محنت کوي د الله د رضا کولو محنت ډیر کوي خو لار خطا ده نو هندو ستړی او خدای ناراض. نو مسلمان ته چې کومه طریقه الله پاک خولې ده پکار ده چې هغه طریقه باندې دې روان وي نو د ده او د الله تر منځه دا محبت او دا تعلق مضبوطیږي. پاکستان جوړېدو نه مخکې د دې علاقه کې هندوان وو. هندوان چې به کوم ځای ډېر وي نو هلته به یې ځان له درمسال جوړو نو چارسده کې درمسال شته اوس هم درمسال یې شته. د دې به خپل درمسال نه تلل او د خپل هندو مذهب چې کومې طریقې وي هغه به یې هم کولې. یو بزرګ د شپې پاسېدلی وو تهجد دپاره خپل جومات پته یو ځای کې د هو هو آواز را روان چې ور نږدې شو نو هغه په کوي کې هندو ناست و هغه لګیا و هغه په خپله طریقه الله یادو د کوي نه آواز راوته شپه وه. نو دی بزرګ دا آواز واورېده تعجب واغېشته ګوره مسلمانان اوده پراته دي او هندو په دې شپه کې لګیا دی او په خپله طریقه باندې الله یادوي. دې اوړي کې دا زمیندار چې پټو ته ډیران دننه کوي یا نور کارونه کوي نو یې دروه دی سنډا ګرمي کوي د ګرمۍ د لاسه کار نه کوي نو یې د شپې کار کوي سهار وختي بانګونو وخت کې لاړ شي. یو زمیندار هلک نو هغه پسندا سور دی هغه هلکان چې پسندا سورې روانې نو دوی ځان سره لوبې م وایي شوق کې راشي لوبه وایي. نو دا بزرګ یو خوا ته د کوي نه د هندو آواز واورېده چې څو قدمه مخکې لاړو نو پسندا یو زمیندار دی نو هغه ځان سره په غوږ یې لاسې کې دی او لوبه وایي. وی خال مې د کونډې په مخ ولیده او پیغلې له ښایي چې دا ډېر کېږدي خالونه دا لوبې وویله. اوس دا بزرګ د لوبو نه خراب خلک خراب مطلب والي او نیکان د دې لوبو نه هم ښکلې مطلب اخلي. ده چې دا لوبه واورېدله نو دې خپل ځان ته وی چې د دغې هندو نه خو عبرت واله دا د کونډې په مثال دی هغه خو الله یادی په دې شپه کې لګیا دی او په خپله طریقه الله یادی. نو هندو چې د کونډې په مثال دی نو هغه الله یادی نو موږ خو مسلمانان یو موږ له په کار دی چې د هغې نه ډېر ډېر الله یاد کړو. نو د هغې نه پس دا بزرګ وایي چې ما د شپې خوب پرېښوده چې هندو خو دې په شپه کې لګیا وي هر څومره د عیسی د شپې که ټوله نه وي زه مسلمان دی ټوله شپه ولې بیدار نه شم. نو د هغې نه پس دروازې قیډوله چې سنت طریقه ده دا به یې کول او بیا به د شپې خوب پرېښوده. د پیغمبر علیه السلام نورانی طریقې په دې کې د دواړو جهانو کامیابي ده او د الله محبت په دې باندې راځي. نو د دنیا مختلف قومونه هغوی د الله د محبت دعوه کوي. د پیغمبر علیه السلام زمانه کې چې کوم یهودیانو هغوی به موږ الله رضا کوو د الله سره زموږ مینه ده او داسې به یې هم وي چې زموږ خو الله دوست دی خو موږ هم دوستان یو زموږ هم دوست دی او موږ هم دوستان یو بلکې ځان ته به د الله زامن وي. نحن ابناء الله موږ د الله زامن یو و احباؤه موږ د الله دوستان یو. دا به یهود ویل موږ د الله دوستان یو زموږ د الله سره محبت دی. عیسایانو به زموږ د الله سره محبت دی. نو الله پاک یو طریقه وته ښیي چې دا کم کم خلق د محبت دعوه کوي نو څوک پکې رښتینی دی او څوک دروغجن دی. دې لپاره د یو کسوټۍ ضرورت دی په هغې کسوټۍ باندې چې
او کتی شی چې کم دوست د الله ریا بدوس یو چې کم دوست نه نه غ برائے نام دوست دے دوست نری اوس هغه کسوټی کم یا ورا نو الله پاک آیات را ولېګ قل ان کنتم تحبون الله فتبعونی یحببکم الله قل او فرمایا پیغمبر علیہ السلام ان کنتم تحبون الله کچره تاسو محبت کوي د الله سره فتبعونی نظمات تابعداریو کې نو د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم تابعداری کې پکې نیوی نو که په هر طریقه باندې څوک محبت د الله سره کوي دغه محبت نامنظور دی په دې محبت بیا نجات نشته فتبعونی الله وتحکم ورک محبوب دی خلق توایا وګوره اول زما تابعداری وکړه نو چې د پیغمبر علیه السلام تابعداری دې وکړله نو یحببکم الله الله بستا سره محبت کی ته د پیغمبر علیه السلام سره تابعدار شه اول د هغه وفادار شه نو چې د پیغمبر علیه السلام د وفادارۍ هار دې په غاړه واچو نو بیا ته زنده باد کی محمد سے وفاتوں نے تو ہم تیرے ہیں یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں اول تب محمد صلی اللہ علیہ وسلم وفادار و تابعدار شاہ نو اللہ وی زم ستایما دا لوح و قلم و دا عرش و کرسی دا تمام اشیاء بیا ستا دی و تی اوزل دما دا محبوب تابعدار شاہ نو دا پیغمبر علیہ السلام پا محبت کی دا اللہ محبت دی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم کته ډیر سخت ګناګارې خو چې د پیغمبر علیه السلام سره د محبت ولره د دې محبت په وجه الله به دې وبخي بالکل ټوله معافي درته کوي خو ته یو ځلې راشه د پیغمبر علیه السلام تابعدار شه بیا در سره الله محبت کوي او د پیغمبر علیه السلام په برکت ټول ګناهونه دې معاف کیږي صحابه کرام کل خلکو او واقعی رشتینی محبت د پیغمبر علیہ السلام سره د صحابه کرام پیغمبر علیہ السلام د نبوت دیار لسکالا دیر سختو تکلیفونو کې په مکه مکرمه کې تیر کړل هر ورځ جن جګړې وال تکول کنزل دا بکیدل او پیغمبر علیہ السلام با برداشت کول صحابه کرامو با برداشت کول حباب ابن الارت رضی اللہ تعالی عنہ صحابیو پا مکہ مکرمہ کی اولنو صحابه کرامو کی بھی حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ چې مسلمان کېده نو په دقه وخت کې دې صحابي د سورۃ طه تلاوت کو او دا عمر رضی الله تعالی عنہ د خور په کور کې ناستو حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ د خپل اوخي او د خور خبر لپاره روان شو چې وته مسلمانان شوی دي نہ چې ورې اوړو نو خباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ په کور کې پټ شو دی یارینا چې اوس به دې را سره څه چل کوي نو قصه اوږده ده عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اوخي کور سره وال ټکول کړ او اخیر کې پیمانه شو او بیا یې را تاسو چې سوي دا پانی ما ته وښیې هغې ورته یې غسل وکړه وعده وکړه چې بې ادبي به نه کوم نه بیا درته ښیو غسل یې وکړه وعده وکړه وی بې ادبي نه کوم حباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ راووته او د قرآن شریف هغه لیکلې پاڼې ورته وښولې یو زمانه تیره شوله او بیا ډېر ګڼ خلک مسلمانان شو نو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت حباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ته ویل وی تا په اسلام کې څو سختي تیره کړې ده ماته لږ حل وایه ناغه ورته وی زما شا وګوره نو چې کمیس یې تېنه لرې کړ نو شا ته تش اډوکو نوره غوښه سوځېدلې وه خلکو به په اور باندې واچو
او د در سرمن نه چې کوم چربی به راووتن پاغې به انګار مړ شو نالې به پورته کېده. توده سیخونه به یې پرې کېښودل نو غوښې به یې وله وسوځولې نو د هغه د شا اډوکې ښکارېدل او غوښه وپورې نه وه غوښه یې وله ټوله ختمه کړې وه. خو په دې دومره سختو کې هم د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم عاشق و محبت یې ورسره و. دیارلس کاله د نبوت په سختو تکلیفونو کې چې تیر شو الله پاک حکم وکړ وې د مکې مکرمې نه مدینې منورې ته هجرت وکړه. هجرت دپاره پیغمبر علیه السلام مخکې نه تیاری کړې وه خو صرف د حکم انتظار و. هجرت دپاره پیغمبر علیه السلام اراده وکړه روان شو. درې شپې ورځې په غار ثور کې و او د هغې نه پس بیا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ او پیغمبر علیہ السلام دواړو هجرت وکړه. مدینې منورې ته په څه طریقه خبر رسېدلې وه چې پیغمبر علیہ السلام د مکې مکرمې نه راوتلې دي. مدینې منورې ته تشریف راوړي. سنیۃ الوداع یو کنډو د مدینې منورې چې د مدینې منورې خلک به چېرته بهر تلل نو خلک به رخصتولو دپاره دقې دی پورې لاړل. که د بهر نه یو معزز میلمه به راته د مدینې خلک به دغې کنډو پورې مخې له استقبال نه ورتلل. د پیغمبر علیه السلام د هجرت نه چې د مدینې خلک خبر شو نو روزانه به د سهر دغې کنډو پورې راغلل. ماښامه پورې به یې انتظار وکړ چې پیغمبر علیه السلام به تشریف نه راوړي نو واپس به کور ته لاړل. څو څو ورځې دغسې وشو. اخر اگر روز خدای پاک راوستله د سنیۃ الوداع باندې پیغمبر علیه السلام تشریف فرما شو. طلع البدر علینا من سنیۃ الوداع. نو ماشومانو جنکو به لوبې ویلې. طلع البدر علینا د څوارلسمې سپومې په موږ راوختله. په دغې کنډونو باندې د څوارلسمې سپومې راغله. صحابه کرام ډیر زیات خوشاله شو. وی مدینه منوره ټوله روخانه شوه چې په کومه ورځ پیغمبر علیه السلام مدینه منورې ته هجرت وکړو ګیر چاپیره ټوله مدینه منوره روخانه شوه. دغه وخت یو ورکوټ هلکو دا عمر کم هلکو او پیغمبر علیه السلام پورې نښتې دی ورتل غاړو یو اړخ کولی یو بل اړخ کولی کله لاس مبارک کولی او ډېر د مینې محبت خبرې کوي ماشومه لږ دی اوړي نه د پیغمبر علیه السلام نه او ښکلول کوي او ورته د الله محبوبه ما ته حکم وکړه او ته وګوره چې زه به ستا تابعداري کوم او که به نه کوم زه به بې شک خامخا ستا حکم منم تابعدار یم ما ته حکم وکړه څه فرمایې. ډېر د مینې محبت خبرې کولې او سات په سات به یې وایي چې ما ته حکم وکړه چې زه ستا فرمان بردار شم نافرمانی نه کوم. د دې ماشوم نوم دی طلحه. د پلار نوم یې بروا. پیغمبر علیه السلام د ده دې خبرو ته ډېر تعجب واغېشته. ورته یې طلحه زه ورشه خپل پلار بروا قتل کړه او سر یې ماله راوړه. توره ورسره ګړندې پاسېده ویدا دې راوړم او دا سوچ کوي نه زه به اوس پلار وجنم ما سره څومره په مینه محبت وخت تیر کړی دی زه یې پاللی یم او د پلار محبت یو طرف ته او د پیغمبر علیه السلام حکم منل بل طرف ته او د محبت دعوه کوي چې ګوره زه به فرمانبردار یم او که نه. توره په لار ګړندې روان شو. پیغمبر علیه السلام زر واپس آواز وکړه طلحه واپس راشه زه خدای دې له نیم را لېږلې چې قطع رحمی وکړم او ما چې تا ته وایي چې پلار قتل که سر راوړه دا ستا امتحان وته امتحان کې پاس شو. لکه الله چې حکم ابراهیم علیه السلام ته کړو چې زوی علال کا هغه د زوی په مرۍ چاړه کېښودله خو امتحان و خدای ورته یې علالول به نه کوې امتحان و بس ته پاس شولې د زوی قربانی دې ورکړله لکه چې تا قربانی کړ. نو دام په ده یو امتحان پیغمبر علیه السلام وکړ یو ورشه د پلار سر راوړه دې ګړندې ورغې د پلار په سر پسې پیغمبر علیه السلام واپس کړ ویستا امتحان و ته په امتحان کې الله پاس کړ.
او زه د قطع رحمی د پاره نیم راغلی، زه د صله رحمی د پاره راغلی، د رشته داری به خیال ساتی. وخت تیریده، دا نوجوان روزانه د خپل مینې محبت اظهار کوي، خو د دې ماشوم عمر کم و. بیمار شو، په خپل کور کې پروت دی، بیمار دی، د مسجد نبوي نه تقریبا درې میله لرې دی. د پیغمبر علیه السلام د ده تپوس له ورغی، ورته ولاړ دی، او د هغه په سترګو کې اوښکې راغلی دي. پیغمبر علیه السلام ته ډیر ډیر ګوري. پیغمبر علیه السلام په هر چا مهربان و، په دې الک باندې هم ډیر زیات مشفق او مهربان و. طلحه ته پیغمبر علیه السلام د خپل مال نه او د خپل جان نه زیات وخت، او د خپل مور پلار نه ورته زیات پیغمبر علیه السلام شفیق دی. پیغمبر علیه السلام شفقت والا، محبت والا، د هر چا نه ګران. سترګو کې اوښکې راځي او پیغمبر علیه السلام ته ګوري. په دې نه خفه کیږي چې ټوله دنیا پاتې کیږي، په دې خفه کیږي چې زه به پیغمبر علیه السلام بیا ووینم که نه. پیغمبر علیه السلام ورته دعا وکړله او رخصت شو. رخصتۍ نه پس ملګرو ته وایي، د طلحه حال داسې دی چې دی د پاتې کېدو نه دی، دی وفات کیږي، او چې کله دی وفات شي نو ماله به خبر راکړې چې زه جنازې له بیا راشم. پیغمبر علیه السلام رخصت شو، شپه شوله، او د شپې زنکدن حالات شروع شو. د طلحه مینه، محبت او تابعداري ګوره، اخیری وخت کې دې ته ګوري نه چې زما مور پلار دي، زما خپل خپلوان دي، قام قبیله، زما ټول محبوبان دي، دې ته ګوري نه. خو د پیغمبر علیه السلام محبت او عشق پې غالب دی، نو خپلو خپلوانو ته وایي وخت مې اخر دی، زه به مرما، خو چې کله زه وفات شم ګورې پیغمبر علیه السلام به نه خبروي، خبر به نه ورکوي، ځکه د مسجد نبوي او زمونږ د کور تر منځه دې درې میله کې ځای په ځای د یهودیانو کورونه دي. هسې نه چې شپه کې پیغمبر علیه السلام زما جنازې له راځي، یهودیانو ته تکلیف ونه رسوي، نو ګورې پیغمبر علیه السلام به نه خبروي او په خپله زما جنازه وکړي. د هر چا دا ته یو خواهش او یو ارمان به و د هغې زمانې چې زما جنازه دې پیغمبر علیه السلام په خپله وکړي. اوس هم د یو نیک بزرګ تمنا هر څوک کوي، لکه صاحب اکثر زمونږ د علاقې نیک دی، بزرګ دی، یو مشر دی، نر بنده به وایي چې زما جنازه دې صاحب اکثر وکړي. اوس صاحب اکثر کمزور دی، بوډا دی، بیمار دی، نه د یو کس ورسره محبت دی، نه هغه د دې محبت د وجه وي، هغه له تکلیف مه ورکوه، خیر دی، د کلي خلک مې دې جنازه وکړي. صاحب اکثر اوس کمزور دی، مه کلوه، هسې دې راته دعا وکړي. نو دا د دې بنده هغه محبت انتها ده. نو طلحه رضی الله تعالی عنه په محبت کې انتها ته رسېدلی دی، وایي ګورې پیغمبر علیه السلام به د شپې نه خبروي، یهود ورته تکلیف ونه رسوي. او بیا اخر کې وفات شو، او د شپې جنازه خپلو خپلوانو والا وکړه. پیغمبر علیه السلام یې خبر، خو د طلحه د مرګ خبر ډېر زر زر هر طرف ته ورسېده. سحر وختي پیغمبر علیه السلام خبر شو، وی زه ولې نه خبرولم؟ وی طلحه ډېر تاکید سره ویلي چې ګورې پیغمبر علیه السلام مه خبروي، تکلیف ورته ونه رسېږي. اوس پیغمبر علیه السلام سره د ملګرو د طلحه قبر ته ودرېده، او د قبر په خوا کې لکه جنازې له چې صفونه جوړ شي، دقسه صحابه کرام صفونه تیار کړل. پیغمبر علیه السلام ودرېده او دعا کوي، وی اللهم الق طلحه وانت تضحك الیه، یا الله ته د طلحه سره په داسې حال کې ملاقات وکړي چې ته ورته خاندي او دې تا ته خاندي. داسې د مینې محبت ډکه دعا یې ورته وکړله چې طلحه خو وفات دی، خو روح به په قبر کې په عالم برزخ کې د ډېرې خوشحالۍ نه ټوپونه والي. چې خدای څومره ښکلې دعا یې راته وکړله، یا الله ته د طلحه سره ملاقات وکړي په داسې حال کې ورسره ملاقات وکړي چې ته طلحه ته خاندي او طلحه تا ته وخاندي. دا د طلحه د محبت هغه انعام دی چې په آخر کې الله پاک دلې ورکړه.
حقیقت دار چې د صحابه کرامو د پیغمبر علیه السلام سره ډیره مینه محبت و. دغه محبت ته خدای پاک موږ ته نصیب کی چې کم کارونو باندې پیغمبر علیه السلام خوشحالیږي هغه کار موږ وکړو نو موږ به هم د پیغمبر علیه السلام سره محبت کوو، او په کمه خبره او په کم کار چې پیغمبر علیه السلام خفه کیږي که موږ وکړو نو زموږ د محبت دعوه به د دروغو وي. کم کارونو باندې چې پیغمبر علیه السلام خوشحالیږي هغه د خدای زموږ په اخلاق و عاداتو کې زموږ په زندګۍ کې راولي، او په کمو خبرو چې پیغمبر علیه السلام خفه کیږي د هغې خبرو نه د خدای موږ لرې وساتو. سنت طریقې د پیغمبر علیه السلام په دې باندې پیغمبر علیه السلام ډېر خوشحالیږي. داسې وخت کې چې یو سنت طریقه خلکو پرېښي وي عمل پرې نه کوي، او په داسې وخت کې یو بنده هغه سنت طریقه باندې عمل شروع کړ دله به الله د سلو شهیدانو ثواب ورکوي. د سنت طریقې معلوموي چې کومه طریقه سنت ده، بیا پرې عمل کوي. خپل جن کې خیال وکا چې کومې طریقې د کوم دا سنت دي او که نه دي، که سنت خو خدای دې پرې برقرار وساتي، او که د سنت نه خلاف وي نو د دغې طریقو نه دې هم خدای زړه واړي. نو تپوس پوښتنه کول پکار چې کومه طریقه دا سنت دا که د سنت نه خلاف ده. بعضې خبرې من ته ډېرې وړې وړې ښکاري او فکر هم ورته نه کوو. دا پینسې کته ساتل دې ته څوک فکر نه کوي چې دې کې څه ثواب عذاب شته او که نشته دی، هېڅ پروا نه دې څوک نه کوي. درزیان چې جامې جوړوي نو بډې سره پیته ونیسي نو د پیتې بل طرف په ځمکه ولګوي، نو سړی ورته ښه ګوري چې زما د جامو ناپ اخلي، خو چا هم ورته ونه وي چې دا پیته یو پوټی اوچته کړه. نو چې هغه درله دومره پرتوک جوړ کړي چې ځمکې ته ورسېده نو پخپله به هغه ګیټی پکې پټي او په ځمکه به راښکې شي. اوس دا تپوس که دا سنت طریقه ده، که ستا دا پینسې پیغمبر علیه السلام ولیدي نه به خوشحاله شي که خفه به شي؟ دې ته چا فکر کړی دی؟ خو جامې دي چې څنګه هم جوړې کړې. یو صحابي و خوریم اسدي نومې دی، پیغمبر علیه السلام دا هغه ډېر صفت وکړې، ډېر ښه سړی دی، خو دوه خبرې پکې دي که دا نه وې نو بخوا. یو دا چې د هغه د لنګ پلو ښکته دی، او بل دا چې د هغه زلفې اوږدې دي، د سر ویښته اوږدې دي. خوریم اسدي ته چې کله چا خبر ورکړ چې پیغمبر علیه السلام خو ستا ډېر ښکلی صفت وکړ، خو یو یې د لنګ پلو ښکته ګیټې یې پکې پټې دي، بل زلفې اوږدې دي. نو یې هغه لنګ دومره اوچت که چې نیمې پنډۍ ته یې را ورسو، د کونډۍ نه لېش کته، د ګیټۍ نه لېش پورته، دې ځای ته یې لنګ را ورسو او د سر ویښتې کټ کړل. اوس د عربو خو لنګ و زمن پرتګونه دي، د پرتګ پینسه به څومره ساتې؟ دومره وساته چې ګیټۍ پکې ښکاره وي. نه که دا مخکینی جوړ شوي پرتګونه دې نه بډې ووه، او نوې چې جوړې نو درزي ته به ووایې چې بډې سره دې پیته ولګوله، نو د پیتې لاندې سر دا د ګیټې نه پورته ولګوه، ځمکې ته یې مه رسوه. د پرتګ په دې طریقه جوړ کا، د اوسنو نه به بډې ووهي. او دا د مانځه مسله نه ده چې صفونه تیار شي نو یو کس اواز وکړي خدای مو بخه بډې ووهې ګیټې ښکاره کړي. د مانځه نه ده، یوازې مانځه وخت کې به دې هم ګیټې ښکاره وي. اوس عام طور چې ته کلي ولس کې غم خاده کې اجره کې جماعت کې بازار کې اوړې روړې نه ګورې، ګیټۍ به دې ښکاری. که ګیټۍ دې پټې وې په پینسو کې نو پیغمبر علیه السلام فرمایلي دا سړی به جهنم کې وي. وړه خبره نه ده، وعید پرې راغلی دی دا سړی به دوزخ کې وي. زموږ د دې پینسو څه ډول دی چې دوزخ ته پیزو؟ هیڅ ډول پکې نشته دی. الټا ښکلې پاکې نوې جامې به دې وي، پینسې په ځمکه راکې شي پاکېدې نه شي. زنانه په پاکولو ستړې شوې، نورې جامې دې چمک کوي او پینسې چې دی خړې پړې نه پاکېږي. نورې جامې به دې نوې وي، پینسې په ځمکه راکې شي هغه سړې شوې. او بیا خو کټکولو ته دې زړه نه کېږي. او پخوانۍ زمانه خو لا چې خلکو پکې ټوټې بیا پکې پیوندونه بیا لګول،
د پنسي به اوچت ساتي کمیس لمن به څومره اوږدی د کمیس لمن. مولانا زکریا صاحب رحمت الله علیه په مدینه منوره کې اوسېده، ډېر لوی محدث دی، ډېر لوی بزرګ ولی الله. په موټر کې راغی د جمعې مانځه دپاره مسجد نبوي ته راورسېده، او چې د موټر نه کوز شو او ودرېده نو د خپلې لمنې ته خیال شو، اوږده ورته ښکاره شوه. نو چې کوم خادمان ورسره نه هغوی ته وي زما د کمیس ته لږ وګورئ دا لمن اوږده ده، هغې ورته حضرت او اوږده ده. هم په هغه ځای ولاړو کمیس یې وویستو، چاله ورکوې دا درزی له ورکې چې دی نه لمن کټ کړي، ما له د کوره بل کمیس راوړی، زه په دې کمیس کې چې اوس مسجد نبوي ته ننوځم او پیغمبر علیه السلام ته مخامخ ودرېږم، ما له به حیا هم نه راځي چې د هغوی د کمیس نه زما کمیس اوږد وي. زه به پیغمبر علیه السلام نه حیا نه کړم. نو په هغه ځای کې بې کمیسه ولاړو، مسجد نبوي نه بهر ولاړ دی، کمیس یې وویستو، دا درزی له ورکه اوږد کمیس لږ ساتم نه اغوندم، ما له د کوره بل کمیس راوړی. د کمیس به څومره ساتي، د دې کونډې نه تر ګیټې پورې دې اډوکي ته پنډی وایي، عربی کې ورته ساق وایي. نو د نصف ساق نه که لمن دې اوږده شوله نو دا هم خلاف سنت، او که د ګیټې نه دې پینسی ښکته کړې نو دا هم د سنتو نه خلاف، په دې به پیغمبر علیه السلام خفه کیږي. نو دعوا خو دا کوو چې زار شمه او قربان شمه، د پیغمبر علیه السلام نه زار شمه او مور پلار مې انتظار شه، او پینسی به مې د هغه نه خلاف وي او د کمیس لمن به مې د هغه نه خلاف وي. بیا دې کالر ته به مې یو بوټی وګورو چې زمونږ دا کالر را له پیغمبر علیه السلام د کالر مطابق دی که د هغې مخالف د یهودیانو دی، نو که کالر هم پکې جوړ کړي نو دا خو د یهودیانو دی. یهودیانو وایي مونږ عیسی علیه السلام ته غاړه کې پړې واچو او داسې لرګي مو ورته تړلو، هغې کې ځوړند کړو، دقه نښه ده دا دوه کالره چې یو ځای کې دا داسې لکه دوه لرګي دي یو بل پورې وتړل او دې کې دې بنده ځوړند کړه، دا د هغې تیزندې او د پانسۍ نښه ده. دا کالرې به هم ترینه لرې کړو، دې زړو کې د خیر دی وي، دا به زاړه شي خو چې نوې جوړو نو نوی کې به نه جوړو، خوښ هم ده که نه نوی کې به بیا کالرې نه جوړو. او پینسۍ دپاره دې درزي ته به وایي چې ځمکې ته پیته مه رسوه، ګیټۍ سره اوچته ولګوه، او د کمیس لمن چې نه هغه به د نیمې پنډۍ نه نخ کته کوو، ډېر لنډ هم مه کوې چې په سجده پرو دی او بیا پکې ښکاری، نو درمیانه سایز ښه دی. او ټی چې ده نو دا هم د تیزندۍ نښه ده، په دې کې هېڅ فایده نشته، نه تولیه ده چې مخ به پیوچ کړي، پوز هم پرې نشي پاکولې، نو مخې ته دا څه دپاره هېڅ فایده هم پکې نشته دی. صرف دا یو فایده ده چې د یهودیانو سره د اشنای نښه ده چې زه د یهودیانو اشنا یم، او یهودیانو عیسی علیه السلام د قصې ځوړند کړی. خدای پاک زموږ د یهودیانو د دوستانې نه وساتي، د یهودیانو د عیسایانو نه دغې خرابو خلکو د علامو نه دې هم خدای وساتي، او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ښکلې طریقې دې الله موږ کې راولي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم.